نام خداوند یکتا با عرض سلام خدمت شما بیننده های عزیز افغان نیوز و برنامه گفتگو خوش آمدید. بعد از آن که حرفای پروسه قطر بر رسانه ها رسید، حزب اسلامی تحت رهبری گلبدین حکمتیار نیز کوشش نمود که با دولت افغانستان از دره صلح پیش بیاید. به همین منظور هیئت را به کابل فرستاد. اکنون گلبدین حکمتیار گفته است که میخواهد با دولت افغانستان و آمریکایی ها گفتگوی معنادار نماید. این موضوع را من مصطفی فیضی را با مهمان گرامی خود دکتر نعمت الله عضو سابق ولی سجرگه به بحث میگیریم. دکتر صاحب سلام بر شما و برنامه ما خوش آمدید. مننه، تشکر. زنده باشین. دکتر صاحب، موقعیت کنونی حزب اسلامی تحت رهبری گلبدین حکمتیار را در افغانستان چگونه ارزیابی میکنید؟ ډیر مننه. زه فکر کوم چې د افغانستان اسلامي حزب او ځینې نور احزاب چې هغه په حکومت کې شامل دي که بیرون د حکومت دي، په خاص ډول د حزب اسلامي اکثر افراد ډیر زیات د نظر اختلاف د مخکې نه هم د حکومت سره یا د موجوده ادارې سره نه درلوده. تنه د دې رهبري او هغه مخکنۍ رهبري هغوی یو قسمه د دوی نه لږ څه متفاوت یو دریز نیولی و، او هغه دا چې ځینې شرایط یې درلوده که تاسو لږ مخکې لاړ شو او مخکنۍ د حزب اسلامي دریز ته وګورو، هغوی دریز د پخوانه دا و چې په افغانستان کې باید خارجي قواوې نه وي. که موږ تاسو وګورو د دغه نظام په راتګ سره اولینی کار دا و چې افغانستان ته خارجي قواوې راغلې، او د حزب اسلامي دریز له اول نه دا و چې په افغانستان کې باید خارجي قواوې وجود ونه لري، او په دې هم ټینګار کوو چې افغانستان را باید خارجي قواوې ووځي. راځو دریز ته، یا چې څومره د دوی شتون په مخالفت کې وي که په موافقت کې وي څومره اهمیت لري. زه فکر کوم چې هم په مخالفت کې هم په موافقت کې د حزب اسلامي رول ډیر عمده په دې خاطر دی چې په مخکنۍ ولسي جرګه کې په داسې حال کې چې د حزب اسلامي رهبري پخوانۍ رهبري چې د حکمتیار صاحب باندې وه هغوی مخالفت درلود، خو بیا هم په تېره ولسي جرګه کې تقریبا د دیرشو نه پورته، حتی په ځینو وختونه ویل کېدل چې د څلوېښتو نه پورته دومره ازاد حزب اسلامي اعضا پخوانۍ اعضا هغه په شورای ملي کې یا په ولسي جرګه کې شتون درلوده. نو په اوسني حالت کې که بیرون وګورو هم حزب اسلامي نسبتا یو څه معقول دریز هلته هم نیولی و هغه هومره شدت چې نورو مخالفینو د افغانستان د موجوده نظام په مقابل کې درلوده، زه فکر کوم چې هغه هومره شدت سره حزب اسلامي مخالفت هم نه وي کړی، او د هغوی دلایل هم دا و چې هغوی ځینې غوښتنې درلودلې. هغوی د پخوانه غوښتل چې باید په د افغانستان د حکومت سره خبرې وسي، پخوانه غوښتل چې باید د خارجیانو سره خبرې وسي. تاسو په دا اوسنۍ اعلامیه کې به هم لیدلی وي چې په دې اعلامیه کې هم صریحاً دې ته اشاره شوې ده چې موږ پخوا هم د افغانستان د حکومت سره تماسونه نیولي، پخوا مو د خارجیانو سره تماسونه نیولي، مګر کومې خاصې نتیجې ته نه یو رسېدلي. ډاکټر صاحب، گلبدین حکمتیار میگوید که میخواهد با دولت افغانستان و امریکایی ها گفتگوی معنادار کند. تحلیل شما از گفته های انجینیر گلبدین حکمتیار رئیس حزب اسلامی افغانستان چی است؟ زه فکر کوم چې دا یوازې د حکمتیار صاحب خبره نه وي، هر سیاسي جریان یا د افغانستان ټول اتباع دا غواړي چې خبرې باید معنادارې وي. معنادار نه مطلب دا چې مثمرې وي، که موږ په د انګلیسي په اصطلاح باندې فروټ پل باید ویسي، یعنې هر څه چې کوو یا هر خبرې ته که د خبرې میز ته کینو هغه باید نتایج ولري. د هغوی د اوسني دریز نه زما په شخصي نظر باندې هدف دا دی چې دا خبرې باید نورې په خبرو کې پاتې نه سي، او د دې نه باید یوه نتیجه واخیستل سي. نو په دې خاطر باندې زه فکر کوم چې هغوی په صراحت سره اوس وایي چې دا باید معناداری وي. معنادار نه مطلب دا چې دې باندې باید یوه نتیجه مرتبه وي، که نتیجه ورباندې مرتبه نه وي بیا به د پخوا په شان تیز فکر کوم چې بله. دکتر صاحب، در گذشته ها نیست هیئت از حزب اسلامی با دولت افغانستان گفتگو و دیدار کرده بودند،
چه فکر میکنید؟ آیا دیدارهای گذشته از یا بی معنا بود و یا خیر؟ از فکر کنم از ما شخصی نظر بندی بی معنا زکه نوی چی وست یا اوچه نسبی نتایج وینو بله. نو ده نسبی نتایج و هدف داده چی پخانه تماسونو هم یا اوچه نتیجه وار کرد پس چرا گلبدین حکمتیار چون این حرف را زده که حال ما میخواییم با دولت افغانستان و امریکایی هایی که در افغانستان مستقل هستند میخواییم گفتگوهای معنادار نماییم از فکر که ما چی دست من پا جامعه که یو عام اصطلاح هم ده کلا چی یو موضوع دیر طول پیدا کهی دیر دوام پیدا کهی خلق ده غیر نپا تنگ رازی از فکر که ما چی پا سیاسی مسائلو که آقا پا اجتماعی مسائلو که وی نور ده افغانستان خلق نور انتظار نسی که ولی او هغه کوشش کوي چې ځان داسې وخی چې د افغانستان د خلکو آواز د افغانستان حکومت ته او یا خارجیانو ته ورسی نو زه فکر کوم چې هغوی به داسې نه وي ویلي چې باید معناداری وي نور یې باید معناداری شي یعنی که مخکنی په هغه وخت کې نتیجه ور نکړه له دې نه اخوا د افغانستان خلک باید منتظر پاتې نه سي د افغانستان خلک باید منتظر پرې نه ښودل سي او یوه نسبي نتیجه یا یو کلی نتیجه باید دین ورسه چه فکر میکنید دکتر صاحب آیا شرایط را که گلبدین حکمتیار برای دولت افغانستان گذاشته دولت افغانستان و جامعه جهانی که در افغانستان حضور دارد قبول میکند و یا خیر چه فکر کوم چې اوس د افغانستان د حکومت او د بین المللی ټولنې دریزونه هم سره نږدې شوی دي هغه دریز هغه څه چې مخکې د افغانستان د حکومت مخالفینو په مجموع کې کاغه طالب دی کاغه حکمتیار صاحب هغه څه چې هغوی غوښتل په خاص ډول د حکمتیار صاحب د حزب چې کومې غوښتنې وې هغې ته د افغانستان د حکومت دریز هم یو څه نږدې سوی ده هغې ته د خارجیانو دریز هم یو څه نږدې سوی زما د دریز د نږدېوال نه هدف دا ده چې خارجیان هم غواړي چې افغانستان د 2014 کال پورې ترک کړي او د افغانستان حکومت هم همدا وایي چې خارجیان باید نور خپل حضور په افغانستان کې کم کړي او هغه نظامی او اداري ټول مسؤلیتونه د افغانستان حکومت ته انتقال سي نو زه فکر کوم چې دا یو نزدېکت دی د ریزونو د نظرونو دی چې په اوسني وخت کې د بین المللي جامعې د افغانستان د حکومت او د افغانستان د حکومت د مخالفینو ترمنځ بله ډاکټر صاحب سوال اینجا مطرح می شود که چرا حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار و شخص خود گلبدین حکمتیار در 10 سال که گذشت چون این پیشنهاد را برای دولت افغانستان و جامعه جهانی نکرد از فکر کوم چه وقت به وقت شرایط تغییر وک من رو تاسو کلار شو لک شاته نو په یو اتیاوم کال که داسې معلومیده چې افغانستان مخالف د افغانستان حکومت نور مخالفین نه لري خو دو اتیاوم او درې اتیاوم کال پورې یو څه نسبی آرامي و په درې اتیاوم کال کې د ریاست جمهوری انتخابات ډیر په آرامۍ سره ترسره شو څلور اتیاوم کال کې د ولسی جرګې د مخکنۍ دورې انتخابات هم ډیر په کامیابۍ سره ترسره شو خو د 15 اتیاوم کال نه رادی خوا آهسته آهسته موضوع د خرابي په طرف باندې لاړه د افغانستان امنیتي وضع خرابه شوه او ورځ تر بلې بدتره شوه زه فکر کوم چې په تیرو لسو کلونو کې تدریجی ډول باندې وضع د خرابۍ په طرف باندې تللی و او طبعا دغه خرابي چې وه په دې کې چې هغه چا چې د نظر مخالفت د خپل سیاسي دریز مخالفت درلودل له موجوده نظام سره هغوی خپل تب و تلاش خپل جدوجهد ته ادامه ورکړه او اوس هغه وخت راغلی چې د هغوی جدوجهد هم بین المللي جامعې او هم د افغانستان حکومت رسما منلی ده نو تر دې نه مخکې د افغانستان حکومت هم هغوی په رسمیت نه پیژندل چې دا زموږ مخالفین دي بین المللي جامعې هم هغوی په رسمیت نه پیژندل نو هغوی خپلو فشارونو ته ادامه ورکړه بالاخره بین المللي جامعې او د افغانستان حکومت په دې قایل شول چې زموږ په مخالفت کې هم څوک شته داسې څوک هم شته چې هغه زموږ د نظر مخالف دي هغه زموږ د دغه موجوده کومې پالیسۍ چې روانې کړي دي دې سره سیاسي مخالفت لري چې دوی هغوی درک کړه هغوی وپېژندل نو طبعا هغوی هم یو ادرس پیدا کوي او دغه ادرس نه بده افغانستان د حکومت تاسو څه فکر میکنید با این پیشنهاد حزب اسلامی و بالاخره شخص گلبدین حکمتیار تقاضای یا امتیازی که حزب اسلامی و گلبدین حکمتیار از دولت کنونی افغانستان میخواهد چی است؟ زه فکر کوم چې دلته به کوم خاص پیشنهاد د امتیاز په خاطر باندې نه وي او که د امتیاز په خاطر باندې وي نو هغه به ډیر معقول هم نه وي
زه فکر کوم چې دی غوی په مخکنی وختونو کې یو دا هم و چې د افغانستان کې باید یو انتخابي نظام موجود اوسي. بل آیا دولت کنونی افغانستان انتخابی نیسته؟ هدف از ما بل ځای کې ده. انتخابي نظام کې بل اخر چې دوی که سیاسي شخړې هغه سیاسي د نظر اختلافونه چې دی هغه حل سي، نو دوی کولای سي چې د افغانستان په آینده انتخابي سیستمونو کې برخه واخلي. کله چې د افغانستان په آینده یا ذهنن د غوی د نظر سره موافق او چې حالات رامنځته شي، تپن د یوازې د حزب اسلامي نه، هغه څوک چې نور د افغانستان د پیلي حکومت سره مخالفت لري، هغوی کیدلی سي چې په سیاسي بهیر کې برخه واخلي، د غوی رهبری برخه واخلي. نو تپن حالات دې ته رسیدلی دي چې هغوی وکولی سي چې په افغانستان نه که د خارجیانو تدریجي وتل دا صورت ونیسي، نو د په سیاسي لحاظ هغوی کولای سي چې د آینده د افغانستان په سیاسي بهیرونو کې برخه واخلي. د افغانستان په آینده انتخاباتو، د ریاست جمهوري په انتخاباتو کې، د ولایتي شوراګانو په انتخاباتو کې، د ولسي جرګې په انتخاباتو کې برخه واخلي. نو دغه موضوعات هغوی ته لار هواروي چې هغوی وکولای سي په آینده کې د افغانستان په حکومت کې یا په نسبي ډول یا په کلي ډول حتی کولای سي چې هغوی یو وخت د افغانستان حکومت په لاس کې ولري. نو زما په نظر باندې هغه څه چې د ځینې ادرسونو نه ویل کېږي که هغه د طالب په حق له ویل کېږي چې هغو ته به ولایتونه ورکول کېږي، دا بیخي زما په نظر د طالب دپاره دا یو ډېر وړوکی شی دی او دا کار باید هغوی ونه کړي. که د حزب اسلامي په حق له وي هم باید دا کار حزب اسلامي ونه کړي. دوی را وړاندې شي د افغانستان په سیاسي مسایلو کې، په سیاسي پرېکړو کې برخه واخلي. په افغانستان کې که چېرته د افغانستان خلک د دوی نظر تاییدوي، نو یو وخت دوی کولی سي. ولی آیا شرایط فعلا برایشان مساعد نیستن که بیان از طریق مصالحه به رقابت های سیاسی خود بپردازن؟ و یا خیر کم از کم دوی باندې سابق ډېر تورونه لګول سوي دي، دوی د خارجیانو په تورو لیستونو کې شامل سوي دي. طبعاً دلته داسې موضوعات تیر شوي دي چې هغه یو سپیناوی غواړي. کله چې دا موضوعات د هغوی غوښتنې، طبعاً هغه چې ځان ته د دې جواز ورکوي چې مخالفت وکړي، سیاسي مخالفت وکړي، طبعاً یو څه غوښتنې درلودلې. دغه غوښتنو په اساس باندې چې هغه همیشه د هر سیاسي حزب دا دعوه وي چې دا د هغه مملکت یا په خاص ډول د افغانستان د خلکو او د افغانستان د جامعې په نفع باندې دوی ګڼي، طبعاً د هغې مخالفتونه دوی کړي دي. چې کله مخالفتونه کړي دوی په تورو لیستونو کې شامل شوي دي، چې کله په تورو لیستونو کې شامل شوي دا موضوع یو سپیناوی غواړي او د هغې سپیناوي هم دا اوس وخت رارسېدلی چې باید سپیناوی. دکتر صاحب، شما قبلا گفتین که تعداد زیاد از اعضای حزب اسلامی در دولت کنونی افغانستان جا دارند و شما مثال دادن که شاید 30 نفر الی 40 نفر سابق در ولسی جرگه سابق افغانستان بود. حال سوال اینجا مطرح می شود، با وجود اینکه اعضای حزب اسلامی در دولت کنونی افغانستان جا دارد، باز هم چرا شخص رئیس حزب اسلامی گلبدین حکمتیار در مخالفت با دولت افغانستان قرار دارد و چی می خواهد؟ طبعا کلا د انسان له خلقت سره دا خبره هم شامل ده چې نظرونه مخالفی او په هر جامعه کې یا په هر سیاسی جریان کې که تاسو وګورئ نو یو څه د سخت دریز والا خلک پکې وي، یو څه د میانه راو پکې وي، یو څه ډېر د نرم دریز والا خلک پکې وي. طبعاً زما په شخصي نظر باندې هغه خلکو چې ډېر سخت دریز نه غوښته، تحلیل دا و چې افغانستان باید زموږ په شتون کې په سیاسي بهیرونو کې یو مثبتې خواته لاړ شي. هغه راغله په حکومت کې برخه واخیستله، یو څه چې هغوی خپل استدلال لري هغوی په مخالفت کې واقع شو. یو خبره د هیرولو وړ نه ده، باید یادوري سي، هغه دا چې ځینې خلک دې ته مجبور شو چې د افغانستان د موجوده نظام مخالفت وکړي. د شرایط کورنۍ قبل مطلب زما ده چې هغه مجبور کړای شو د دولت د ځینو چارواکو له خوا نه. که تاسو لس کاله شاته لاړ سو تاسو وګورئ په ابتدا کې د هغه خلک چې د طالبانو د رژیم د سقوط نه وروسته د کابل لیدلو ته راتله، هغه خلک چې دې ته راتله چې په افغانستان کې څه تیریږي، افغانستان کې خارجیان څه کوي، دغه ملک ته، خپل ملک ته په صفت د یو سیاح غوندې راته چې دا ملک وګوري چې په دې کې څه روان دي، څه حالت روان دی، دغه تغییرات وګوري چې د افغانستان مخکني حکومتونو سره د اوسنی حکومت څه تغییر دی. هغه خلک هم له کوره د افغانستان د کابل د کتلو لپاره راغلي وو، هغه په زندانونو کې واچول شو، خلکو ته داسې شی جوړ شو، د موټرو د ټکسیانو ډرایوران راوستل شو. تاسو که وګورئ د باګرام په زرو
یا د زرو په شاوخوا کې کوم بندیان چې په باګرام کې دي حتی په ګوانتنامو کې دغه بندیانو یو زیاته برخه چې دغه سیاسي خلک نه دي هغه سیاسي یا نظامي یا نور مخالفتونه نه درلودل هغه راوستل شو او په جیلونو کې په زندانونو کې واچول شو زمونږ د حکومت کته څومره ته لاړ شو چې په دغه اعلامیه کې هم ورته اشاره شوې ده په شروع کې حکمتیار صاحب په ایران کې وو خو هغه ځینې چارواکو مجبور کړ چې هغه له ایران نه وځي د ایران په حکومت باندې فشارونه راوړل دلته په داخل کې خلک په ډېرو وړو وړو بهانو باندې په شخصي عقدو باندې په خپلو سیاسي مخالفتونو د نظر په مخالفتونو باندې هغه دې ته مجبور کړی سو چې یا افغانستان پرېږدي یا هغوی راواخیستل سو په زندانونو کې واچول سول یعنی زه فکر کوم چې د طالبانو په پښو ودرولو او د حزب اسلامي په مخالفت کې د په پښو ودرولو یو ډېر غټ او لوی علت یې د افغانستان د هغه ابتدا کې د افغانستان د حکومت چارواکي و چې په نظامي او نیمه نظامي په امنیت په وزارت داخله او په وزارت دفاع کې حاکم او د خارجیانو سره نږدې اړیکې درلودلې خارجیانو ته یې غلط نظرونه ورکړل په امنیت کې د خپل اثر رسوخ نه استفاده وکړه خلک یې بېځایه وځورول وزارت دفاع هم دا کار وکړ وزارت داخله هم دا کار وکړ متاسفانه چې هغه د دې باعث شو چې یو تعداد خلک دې ته مجبور شو چې هغه مخالفت بله دکتر صاحب قسمه که همه میدانیم در یو آخر دفتر سیاسی طالبان در قطر باز شده بعضی ها به یقین دستند به خاطر از اینکه حزب اسلامی و شخص گلبدین حکمتیار به انزوا کشانده شده است و یا از این پروسه ای که در افغانستان قرار است بیاید و صلح در افغانستان تامین شود به دور مانده شده است چون این پیشنهاد را برای دولت افغانستان کرده که می خواهیم با دولت افغانستان و آمریکا گفتگو کنیم آن هم گفتگوی معنادار از فکر کوم چې که واقعاً یو ډله په کمزوري حالت کې راځي دغه غوښتنې نه منل کېږي او دلته چې موږ ګورو هغوی ډېر په اعتماد سره خبرې کوي کله چې خبرې په اعتماد سره کوي د کمزوري دریز نه چې کله خبرې کېږي په کمزوري حالت کې که دوی هر څومره دا خبرې وکړي که میډیا ته یې راوباسي که د افغانستان د حکومت سره یې شریکې کړي که د خارجیانو سره یې شریکې کړي زه فکر کوم چې هغه به دوی ته ښه نتیجه ورنکړي هغه په دې معنی چې که چېرته د افغانستان حکومت اصلي جانب مقابل یا بینالمللي جامعه خپل حریف خپل جانب مقابل هغه په اصل کې طالبان ومني نو په هغه صورت کې طبعاً د حزب اسلامي چې کومې موضع نه خبرې کوي د هغه موضع د دوی ډېره ضعیفه کېږي او د ضعیفه موضع نه زه فکر کوم چې دوی بیا ښه نتایج هم وانخیستلی شي په فعلي شرایطو کې زه فکر کوم چې د هغوی راتګ یا هغوی صرف یو څه کړي چې دا افشاګري یې کړې ده چې زموږ اول ځل نه ده چې موږ خبرې کوو او بل دا ده چې ما مخکې ورته اشاره وکړه چې د حزب اسلامي خلک وو په افغانستان کې چې د هغې د لارې نه یو څه تماسونه کېدلی سو چې نیول شوي وای مګر د طالبانو دوباره شتون یا د یو ادرس نه د هغوی خبره کول دا په افغانستان کې مخکې ډېر مطرح نه و نو که تاسو پام وي د طالب په ادرس باندې خلکو د دوکاندارانو سره خبرې وکړې نو هغوی یو مشخص دغه نه درلوده چې د هغې سره خبرې سوې مګر د حزب اسلامي دلته نمایندگان موجود و دلته خلک موجود و سابقه که اوس اړیکې نه درلودلې یا کمې شوې وې سابقه اړیکې درلودلې نو بیا هم له یو ادرس نه کولی سو چې ځینې خبرې تبادله سي نو د هغې تبادلې په اساس باندې زه فکر کوم چې د دوی صرف دغه ځای کې اوس یوه افشاګري د موضوع شوې ده چې مخکې تماسونه و پټ ساتل شوي وو اوس یو څه ښکاره شو او هغه تماسونه چې دي هغه نوي شروع کړي دکتر صاحب چه فکر میکنید روی چه اهداف پشت پرده و روی پرده گلبدین حکمتیار چنین پیشنهاد را برای دولت افغانستان کرده زه فکر کوم چې دلته د دې ضرورت نشته دلته اوس هغه د پشت پردې مسلې چې دي هغه ختمې شوې دي پشت پردې په دې خاطر هغه وخت کې وه چې دوی اعتراف نه و کړی چې موږ خبرې کړې موږ تماسونه نیولي دي او اوس خو د پردې د مخې خبرې دي چې دوی وایي چې په دغو شرایطو سره موږ کولی سو چې د افغانستان د حکومت سره او حتی د خارجیانو سره موږ خبرې ولی شرایطی که قبلا از طرف دولت افغانستان پذیرفته نشده بود این بار پذیرفته خواهد شد آیا خیر زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت هم ضرورت لري او د افغانستان حکومت هم باید د افغانستان د خلکو آواز ته د خلکو غوښتنو ته مثبت جواب ورکړي د افغانستان خلک له یوې خوا نه د تیرو دیرش دوه دیرشو کلونو د جنګونو نه ستړي دي بیا د هغې نه علاوه د آخري د وروستیو لسو کلونو
د حالاتو نه چورس پوره د خرابیدو په طرف باندې تللی دي د دې نه هم د افغانستان خلک ستړي دي یګانه غوښتنه نن سبا کې د افغانستان د خلکو دا ده چې افغانستان کې آرامي راسي هغه که د کرزي صاحب په موجودیت کې وي هغه که د حکمتیار په موجودیت کې وي که د بل چا په موجودیت کې وي زه فکر کوم چې د افغانستان د خلکو غوښتنه دا ده چې هغوی مخالفینو ته او د افغانستان په حکومت کې د موجودو خلکو ته دوی دواړو ته دا پیشنهاد کوي چې د تاسو له جملې نه که هر څوک ځان د دې ملک د دې خلکو خدمتګار ګڼئ د عمل میدان ته راسئ که په عمل کې دی د افغانستان خلک د ستاسو تر شا ودرېدل نو طبعا حکومت ستاسو دی او که ستاسو تر شا نه درېږي نو په هغه وخت کې بیا د افغانستان خلک مه ځوروئ همدومره پسته لکه څومره چې ځورېدلی دي او د دې نه اخوا د افغانستان د خلکو چې کله یې ملاتړ نه سئ ترلاسه کولی نو مخالفت هم مور سره کوئ او دا خلک پرېږدي چې خپل دکتر صاحب شما گفتین خواست مردم افغانستان صلح است حال سوال اینجا مطرح می شود که خواست هایی را که گلبدین حکمتیار به دولت افغانستان مطرح کرده است تا چه اندازه با خواست های مردم افغانستان در تطابق است طبعا به سیاست که یا سیاسی احزاب گندونه ده هر یو آقا ملک تا آقا مملکت تلخفل نقطه نظر گوری در افغانستان به حکومت که سید سلسلو نپورته آقا احزاب چه رسمی جواز لري یا راجستر دي د وزارت عدلیه سره هلته موجود دي خود د ټول حزبونه چې دي تقریبا د دوی نظرونه یو څه مخالف دي سره یو د خپل نقطه نظر نه د افغانستان د پاره یو برنامه وړاندې کول غواړي او بلې بل برنامه وړاندې کول غواړي زه فکر کوم چې دلته د یو حزب په افغانستان کې حزبونه تر اوسه پورې دومره سرتاسري شوي نه دي چې موږ وایو چې د یو حزب آواز دي د ټولو افغانانو آواز وي آیا حزب اسلامی هم چنین مشخصه را دارد؟ زه فکر کوم چې دا به هغه وخت کې ثابتېږي چې کله دوی په سیاسي بهیرونو کې برخه واخلي چې د افغانستان څومره خلک چې کله د حزب اسلامي په ټیکټ باندې د ځان کاندیدوي وګورو چې څومره خلک د حزب اسلامي نظر تاییدوي څومره خلک د طالب نظر تاییدوي څومره خلک زموږ دلته نور احزاب دي د هغوی نظر تاییدوي دا هغه وخت نتایج ښیي پاتې شو راځو د رهبرۍ د مملکت ته دا هغه وخت کې معلومیږي چې کله ملا عمر راسي د کرزي په مقابل کې ځان کاندید کړي کله حکمتیار راسي د کرزي په مقابل کې ځان کاندید کړي او کله نور احزاب چې په داخل دي افغانستان کې اوس موجود دي هغوی راپورته کیږي او ځان کاندیدي هغه وخت معلومیږي چې د افغانستان خلک د چا تر شا درېږي د افغانستان خلک په نسبي ډول د کوم حزب نظریات د خپلو نظرونو سره نږدې ګڼي او د چا تر شا به درېږي نو دا به وخت ثابتوي او که دې ته شرایط آماده سي د افغانستان د خلکو فیصله به معلومي دکتر صاحب حکمتیار میگوید که استقلال افغانستان تضمین شود حاکمیت ملی افغانستان تامین شود سرنوشت افغانها را خود افغانها باید تعیین کند حال سوال اینجا مطرح میشود که آیا فعلا افغانستان استقلال ندارد حاکمیت ملی افغانستان زیر سوال رفته و سرنوشت کنونی افغانستان کسای دیگر تعیین میکند که حکمتیار چنین خواست را از دولت افغانستان کرده؟ از فکر کوم چې یو خدای چې اول ډیر وخت لس کاله د دغه حکومت په مخالفت کې هم تیر کړل طبعا ځینې داسې نظریات بلري چې هغه تر څو وکولی سي چې هغه خپل مخالفت ته یو په خپل نظر باندې یو قانوني بڼه ورکړي نو دلته داسې چې په شروع کې کله چې د طالبانو حکومت د طالبانو د حکومت په وخت کې ځینې داسې زمینه سازۍ وشوې چې هغه خارجیان په خاص ډول امریکایان هغه دې ته مجبور کړل یا دا حالات په دې شکل باندې جوړ سوي وه که هغه حقیقي وو که مصنوعي وو په دې باندې زه تبصره نه کوم بالاخره هغوی ځان ته جواز ورکړ د ملل متحد د امنیت شورا جواز واخیسته د هغوی پریکړه لیک د ځان سره ودرلوده نو په هغې اساس باندې دوی ځان ته دا حق ورکړ چې افغانستان ته راسي ولې راسي ځان ته یې دا یو راجوري وکوله چې د افغانستان حکومت هغه څوک چې زموږ سره مخالفت کوي د افغانستان حکومت فعلي حکومت یا بین المللي جامعې پیژنده په رسمیت یا نه پیژنده هغه څوک چې زموږ مخالف دی هغو ته یې ځای ورکړی بالاخره هغوی ځان ته حق ورکړ تر څو راسي افغانستان ته نو داسې فکر کوم چې دا یوازې د امریکایانو پریکړه نه وه دا د یو د بین المللي جامع یوه پریکړه وه او بالاخره د ایساب په چوکاټ کې هم بین المللي جامع راغله ناټو راغله او په افغانستان کې په نظامي او ملکي فعالیتونو کې برخه واخیسته نو زه فکر کوم چې دلته په اوسنیو حالاتو کې چې کله
حکمتیار صاحب یا بل څوک دا خبرې کوي چې د افغانستان حکومت یا قانوني جواز لري یا نه لري. زه فکر کوم چې دلته د اوسنۍ عنعنوي لویه جرګه که موږ واخلو، درې لویې جرګې وشولې، استراري لویه جرګه وشوه، قانوني اساسي لویه جرګه وشوه، د هغې نه وروسته اوسنۍ مشورتي لویه جرګه وه. په دې لویه جرګې کې د افغانستان خلکو اشتراک وکړ، خصوصا په اوله او دویمه جرګه کې خو د افغانستان خلکو ډېر په شوق سره اشتراک وکړ. په هغه ځای کې د افغانستان په اساسي قانون باندې کار وسو. زه فکر کوم که چېرته دوی وایي کېدلی شي چې دا اساسي قانون به نور هم غني شوی و، د افغانستان قوانین به نور هم غني شوي و، نو د مخالفت نه به زه فکر کوم خصوصا د نظامي مخالفتونو نه به دا ښه وه. که زه تاسو ته یو مثال د تېرې ولسي جرګې ووایم، په تېره ولسي جرګه کې خپله شخصا ما د استاد رباني مرحوم او د استاد سیاف د دوی موجودیت دی او د افغانستان د ولسي جرګې لپاره د افغانستان د قوانینو لپاره دا یو په اصطلاح د افغانستان د خلکو یو خوشبختي وه چې دوی هلته موجود و. ځکه په ځینو شرعي مسایلو چې د افغانستان قانون د افغانستان اساسي قانون وایي چې افغانستان ټول قوانین به د شریعت په رڼا کې او د شریعت مطابق جوړیږي، د دوی شتون هلته ډېر لازمي و، ډېر ضرور و. په ځینو اختلافي مسایلو کې د دوی مداخلې ډېرې ښې مثبتې نتیجې ورکولې. نو زه فکر کوم که دلته حکمتیار صاحب موجود وي، که دلته ملا محمد عمر موجود وي، نو هغوی کولی شو چې دا نور هم سره غني شوي وای. زما په نظر باندې یوازې د مخالفت تر دغه وخته پورې چې رارسېدلی ده، په دې باندې اوس د افغانستان حکومت هم ښه په دې باندې پوهېږي چې دوی په یوازې ځان ونه شو کولی چې دا نظام نور هم مخته بوزي، او د مخالفین هم په دې باندې پوه شوي دي چې سیاسي مخالفت یې د افغانستان کوه، چې هغه هم په دې پوه شوي دي چې موږ هم نه شو کولی چې په یوازې ځان باندې په افغانستان کې بین المللي جامعې ته هم شکست ورکړو، د افغانستان حکومت ته هم شکست ورکړو، او بالاخره موږ د افغانستان یوازینی زمامدار یا د افغانستان یوازینی واکدار شو. تشکر. تشکر دکتر صاحب نعمت الله عزیز زورتان در برنامه. بینندگان محترم تشکر از شما هم. تا برنامه بعد شما را بلای یک تامی سپاس.